ته ولې د کالج نه د وخت روزي. په کالج کې سټوډنټان اغلام کوي بس کوي ساجي داسته به تاسو مې د دې علاقې خلک یم. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې بهون کې مهربانه دي. قدرمنو راغلی ما ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج درګې تا داغه مخه ته ولاړ یم. هغه سټوډنټان چې والدین کالج سره ولېږي هغه په 9 بجې پلس بجې واپس کور ته ځي. د دغه سټوډنټان سره به هم خبرې ترې کوو چې تاسو بیا راتلی سله چې کالج نه بیا په 9 بجې کور ته ځي. او هغه والدین ته هم وامه چې کم بچي رولېږي کالج ته نو مهرباني وکړئ د دې بس شاته کوشش کوي چې زما را بچي چرته ځي کالج ته ځي او کنه بل خوازي. هغه سټوډنټانو سره به هم خبرې ترې کوو چې کم په 9 بجې د کالج نه روزي. دغه سټوډنټان به دا به چرته ګرځي، دا به بیا په میلو کې ګرځي، دا سټوډنټان به بیا په بازارونو کې ګرځي او بیا به پرنسپل بدنام وي، بیا به کالج بدنام وي او د خپل بچي پوښتنه نه کوي چې زما بچي د کالج نه په سټې مروزي. نو راځي موږ سره د یو سټوډنټ سره ولاړ یو پوسټ ګریجویټ کالج مخه ته هغه نه پوښتنه کوو چې کالج نه ولې راوتی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستانوم سری مانو مدنان دی او دا سلګرو سی دن کې. ها ادنان خان دار تو وایا چې کالج ته کله نه راغلی؟ شروع شوی د کله نه کالج ته 15 سپتمبر. ها او وس مارننګ کې روته؟ مارننګ کې روتم دا بریک دا غد بریک دا سټیم بریک کی بریک بس چې کله پیریډ خالی بس مونږ دلته روزو. ها او بار په دند په کالج کې کینټین نشته؟ کینټین بند دی جی. کینټین باندې او وس اوساسو چټی شو کنه نه بیا بزو وس واپس اوس په کالج ته نه نوځي پیرډونه شروع دي وس لکه. صحیح صحیح. سټوډنټان سره هم ولاړ یو دا غو سره به هم پښتنه کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم؟ اسمت الله. او سوم ایئر سټوډنټ؟ سیکنډ ایئر. سیکنډ ایئر سټوډنټ. او وس چرته رواني؟ وس دلته کرالې چاچا خواله. ها او کلاس شروع دي کنه؟ کلاس ختم شو. کلاسونه ختم شو او بیا به کور ته ځي کنه؟ کالج ته ځي واپس. دو کالج ته ځي واپس په کالج ته ځي. او دغه لري دا کالج کې دنده کینټین نشته؟ شته دی هو بار اوس رئیس دی. کم دی کینټین؟ کم دی. ها ولته ته داسې روان وي کور ته؟ دلته کې چاچا خواله وس راځي. چاچا خواله رالی. او دغه لري دا کلاسونه څنګه لګي کنه؟ کلاسونه لګي وي سنه لګي. صحیح شو ډیر مې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابې جان تاسو نوم؟ مصحاب خان. مصحاب خان دار ته چرته روانې؟ سکور ته. کور ته ځي او چټي وش پکنه؟ چټي وس شوی دا کلاسونه واس سلور. سلور کلاس ته بیا د لسو بجو فوري واغستا. مصحاب خان دار ته ولې د کالج نه د وخت روزي؟ مرمنو کتون کو بل سټوډنټ هم را روان دي هغه میم یو منټلی سار کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابې جان تاسو نوم؟ زما محمد شایان نوم دي. شایان خان د کم زینې؟ مونږ دي درګې راغې سره تعلق ساتو. ها ته خو بیا او دره دوه شایان خان کالج نه روته؟ جی بس زمونږ یو کلاس خالی و پاتره وته مونږ سبا خو کینټینه بند کړه پته نه کی چوالې کرونا وجب یا بس بل سوه جی. شایان خان ته خو به ګم راغې په کار و چې بیگ دی بیا په کالج کې کی خو دیو کنه؟ نو بیگ ګم کالج کې پر خرچه به تیسې ستې کنه ځکه ځان سره بیگ ګرځو. ولی په کالج کې سټوډنټان اغلام کوي؟ بس کوي ساجي داسته به تاسو مې د دې علاقې خلک یم. سټوډنټان اغلا کوي؟ بس سر کې دی چې دا سیدا ځکه چې څوک به کې بیگ نشي پرې خو دی یا کوپرې د خو چا بل سره ته وړي. ها او وسو کلاس دار ته وې ټول کلاسونه سټیم ختميږي؟ زمونږ هو پنځه کلاس دي په شل منه د پاسه بدور بجې خلنې کلاس ختميږي. وستا سو بریک شو؟ نه بریک نه دی زمونږ وس کلاس دی هو اې ټیچر لګلې راځي نه مونږ به تر ودیږي. په کار وچه بیا خو نور سټوډنټانو ته سر راوته وي کنه چې کلاس خالي دي خلې لغوبم سره وړلی وکنه؟ دا خبره سي زمما مرګي راله خو دا سیلې دی بس لا. ولی په مونږ کې څه چللی؟ بس ساجي تاسو ته بدره میډیا نه خره کې څه تختی یری کې میډیا نه ولا خلک تختی یاره تر سره ولاړ نه بس سره دا سوک بورډ یا سوک نه نو سیف مهرباني. مرمن کتون کو کالج ته هم ران نه وته سما سره خوا کې وایس پرنسپل هم نستې دا غو سره به هم خبرې ترې کو سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر د ملاکن ټي وي کتونکو سره خپل مختصر په جنګلو کې؟ زما نوم جلال الدین دی. زه دلته ایسوسیټ پروفیسر یم د پولیټیکل ساينس او د تیرو شلو کالو خو شاته کوم دی دلته خپل فرایز ادا کوم. جی سر دار ته وای بار مونږ سټوډنټانو لیدا هغه د کالج په ټیم کې بار ګرځي بازار کې ګرځي
نور څوک یو خوا لاړ شي څوک بل خوا لاړ شي دا راته ووایه سر د دوی والدینو ته څه پیغام ورکوي کوم چې د کالج نه په 9 بجې په 10 بجې تاسو دا سټوډنټان په خپله معنی ولیده دا وځي تاسو والدینو ته څه پیغام ورکوي ملګري اصل خبره دا ده کنه چې درګۍ کالج دا د دې تحصیل الحمدلله د ټول نه بهترینه اداره ده په دې کې بهترین سټاف دی د دې پرنسپل چې کوم دی انتهایی قابل قدر او بهترین ایڈمنسٹریٹر دی او درګۍ کالج کې دا یو کریډ دی چې په دې تحصیل کې د ټول نه زیات بی ایس کم پروګرام چې دی نو هغه په درګۍ کالج کې شروع شوی دی او د ایجوکیشن په لحاظ سره تاسو چې چرتم تپوس کوئ نو دا به زما په خیال سره بهترین پرفارمنس کوم دی ورکوي سو پورې چې د الکانو د بار وتو یا را وتو تعلق دی نو په هغې کې د دې کووډ 19 په بنیاد باندې من درګۍ کالج کې یا د ګورمنټ هم دا فیصله ده چې چونکې تعداد زیات دی لحاظه هغه تعداد من کم کړی دی 50% کسان چې کوم دی درې ورځې راځي او 50% کسان چې کوم دی بیا بل درې ورځې راځي په دې کې لږ معمولی مسله دا ده چې دا کم سټوډنټس درې ورځې راځي نو په دغه کې چې دا کم په دغه ورځ باندې د راتلو ورځ نه وي دا هم راشي نو چونکې د دیو کلاس نه وي نو لحاظه دیو بیا واپسي چې کوم دی د تلو زیات تر کوشش کوي نو په دې وجه باندې چې کوم دی دغه یو 100 کسان دا چې ټول مجموعي ته ورنه دي باقاعده کلاسونه لګي تاسو به اوس چې کوم دی اندازه ولګوي د کالج وزړ به وکړي نو کلاس چې کوم دی باقاعده لګي صرف دغه کسان چې دا کم د ناخبرۍ په وجه باندې کالج ته راغلي دي او کلاس یې نه لګي نو دوی واپس چې کوم دی د تلو کوشش کوي نور داسې چې کوم دی څه مسله نشته سر بهر مونږه د یو سټوډنټان نه پوښتنه مو کړه غوي چې زمونږه په کالج کې دنده کینټین نشته دا څه وجوهات دي سر د کینټین مرګره کالج کې کینټین چې کوم دی بالکل شته خو د کینټین د دې کووډ 19 په وجه باندې چونکې هلته ګیدرینګ جوړیږي او دا ګیدرینګ ختمولو لپاره سرکار چې کوم دی دا فیصله کړې ده چې کوم ځای کې ګیدرینګ جوړیږي نو په هغې لحاظ باندې دا کالج کینټین به 100 ورځې چې څومره دا حالات کله کلیئر شي د هغې پورې به کالج کینټین بنی نو دې لپاره دا دی نږدې د کالج په دې ګیټ کې چې کوم دی ارینجمنټ شوی دی او کلم چې دا حکومت فیصله وکړي نو زما په خیال سره او حالات کلیئر شي نو بیا به چې کوم دی انشاءالله کالج کینټین یو د مخکې نه چلی ده او بیا به هم چلیږي سر دا راته وایي تاسو چې کوم سټوډنټان ډیبیټ کړي دي درې ورځې یو ورځې درې ورځې نور ورځې دا کورس په دوی ته کمپلیټ شي انشاءالله دا به کمپلیټ کیږي او بالکل په ټایم باندې کمپلیټ کیږي زما خیال دی چې کله الله دې حالات نارمل کړي چې باقي څه سیکنډ ویو یا بل څه پکې داسې مسله رانشي نو انشاءالله دا به بالکل چې کمپلیټ کیږي په وخت باندې سر اخرنه تاسو تر نه کومه دار ته وای هغه سټوډنټانو ته هغه والدینو ته دا دار ته وای سر چې دا غو والدینو ته اخري څه پیغام ورکوي چې کوم سټوډنټان کالج ته راشي او واپس بنه خو بجې کورته زی دا یو معاشرتي مسله به زه ویم چې دا په دې کې استادان په دې کې چې کوم دی والدین ټول خلک چې کوم دی ذمہ دار دي کوم ماشومان چې دا غوی د فار درې ورځې پروګرام دی نو والدینو ته دا پیغام دی چې کوم ماشومان درې ورځې په هفته کې راځي چې اگر الیګي باقي چې کوم ماشومان درې ورځې چې کوم دی دا غو چټي تر هغه پورې چې سپورې حالات کلیئر شوی نه او دا مسله چې کوم دی خطر ته تللی نه کووډ 19 دا مسله چې کوم دی لږ کم شوی خو شکر دی دا خوشی دا هغه کې چې کوم دی مزید دغه چې کوم دی نه شوی تر هغه پورې به دا درې ورځې دا ماشومان والدین ته دا پیغام دی چې کم از کم دا خپل ماشومان درې ورځې نه لګي چې یاره دا غوی خرچم نه کوي او ماشومان چې کوم دی په زلف بازارونو کې یا په کوڅو چنو کې هم نه ګرځي نو ټولو والدینو ته دا پیغام دی هغه ماشومان چې کوم دی والدین دي ځان د دې نه هم خبر کې چې یاره زموږ دا ماشومان چې کوم دی کم درې ورځې کالج ته نه ځي نو چې دې دوران کې چې کوم دی دا کور ناستي او خپل کار په کور کې کوي کم کار چې دی ته په دې درې ورځو کې شوی هغه کار ریوایز کوي ریپیټ کوي او بیا چې کله درې ورځې دا غوی نمبر شي هغه باندې چې کوم دی راځي نو زما په خیال سره دا کووډ 19 د ګورمنټ چې کومه پالیسي ده هغه هم پراپرلی امپلیمنټ کیږي او سټوډنټ ته هم مسله نه تھینک یو سر قدرمنو کتونکو د پرنسپل صاحب خبرې هم تاسو واورئ دي امید لرم دا پروگرام بس تاسو ډیر زیات خوښ شوی خپل رور افتاب خان لا ورکی اجازه چرته چې هم ښاد او آباد اوسې د لپامن